2 کروڑ روپے غوالی پر سٹریٹ لائٹ کے 2 کروڑ روپے غوالی نو اس پہ بیا پل ٹکٹ سالمانو لن دے ورکڑے اخو ایم دسی سڑی لے ورکڑے دے چستا سو مخ کی نازم پاتے شوے دے دا غم لگتا سو ریکارڈو گورے تاریخو گورے دا شبقدر پا بیوٹیفیکیشن کے 2 کروڑ روپے غوالی پر سٹریٹ لائٹ کے 2 کروڑ روپے غوالی نو اس پہ بیا پا زانوانی چھے دے بیا مسلط کوئے دغی تم سوچو کے دیکھو اکا دا بل لے شیر پاو خان نو اخو طول عمر دا کار کرے چھے کلم دا الیکشن وقت راشی نو پیپ پم در تلڑا کئیو یو ٹیم کی مخ کیو لسطو رزو لا مخ کی بجلی تاسو تارا دا کڑے وا دے 25 دے ہاتھ تا کئیم لا ناس دے او زما پا خیال دوی پی دوکا کڑیو دوی اپی نشو دوکا کولی خو دا غزی خلقی پی دوکا کڑیو نو خیال کوئی دا غا نن بدر تا دا گیس پی اپم لڑا کئی نن بدر تا ستلیم لڑا کئی و دا یو یاد ساته چه گوره دا غا طول اسشن باغون دیو دروغ دی انشاءالله که منگا سم کی گین و غب انشاءالله دا سر جنده کئی که خیری کم کالج تلی دی نو انشاءالله بدل مونگا دلتی روڑو که خیر انشاءالله